یو پالوان یو زورور ملا مې ډېر خوښ وي د بجلیګر په شانې نر ملا مې ډېر چې د خانانو نوابانو هېڅ پروا نه لري داسې کلک. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو د پرون نه یو کلیپ هغه په سوشل میډیا باندې وایرل دی، کم مولا چې کم دی د هغې چې د سپینګیرو باره کې کومه خبره کړ دا به تاسو ټولو ته معلومه وي، خو د هغې باره کې زمیر خان زمیر صاحب یو شعر ډالۍ کړی دی. د ټولو نه مخکې راځو هغه شعر ګورو، بیا وروسته پې خبره کوو چې آیا ایف آی آر څنګه شوی دی او څنګه گرفتاری راغلې ده مخې ته او که نه. خو له ټولو نه مخکې د زمیر خان زمیر صاحب هغه شعر واورئ. هغه چې ټول عمر والی دی پردي حقونه، زه خبر شوی یم هغه سړی منځونه هم کوي او چا چې آرام دولت تره هم د سبحان ویلې دی هغه سړی خو اوس درانه کاروبارونه هم کوي. نو شیر چې کم دی هغه تاسو واورئ. دوزو زمو د لویر دیر پولیس چې کم دی هغه چې کم د فیسبوک پیج دی پاغه باندې یو پوسټ کړی شوی دی، هغه پوسټ تاسو کتې شی وي اشتعال انگیز تقاریر مفتی محسن محمود مبارکزی کې خلاف تانه تیمرګره میں ایف آئی آر درج، روپوش ملزم کی گرفتاری کے لیے لویر دیر پولیس کی کوشش جاری، ملزم بہت جلد سلاخوں کے پیچھے ہوگا. یعنی دا لویر دیر کم تانہ تیمرگر کم ایس ایچ او چې دی بخت جمال داغی وینا دا چې ایف آئی آر درج کړی شوی دی او گرفتاری وارنٹ هم جاری شوی دی او ډیر زرد چې کم دی داغی گرفتاری به هغه په عمل کې راشي. د ایس ایچ او دا وینا هم و چې مونږه هیڅ قسمه پریشر نه لرو، اگر د پارټۍ د سایډ وي یا بل داسې د اعلی افسر د سایډ نه وي داسې پریشر به مونږ باندې نشته. ایف آئی آر چې کم دی هغه د کم مشران چې کم دی داغی د خلاف خبرو په نتیجه کې درج کړی دی او د پولیسو کومه وینا چې دا ډی پی او تیمرګر هغې دا وینا ده چې د دې کوم د گرفتارۍ کوشش چې دی هغه جاری دی، خو تر اوسه پورې مونږ څلور چاپې په هغه باندې ولګولې خو گرفتاري چې کم دی هغه په مخ کې رانله او ملزم چې کم دی هغه د خپل علاقې نه هغه بل ځای ته تللی دی. د دې نه پس چې بیا کوم محسن محمود مبارکزی چې د هغې هم یو ویډیو بیان راغی او په هغه کې بیا هغه وویل یو دمکي غونته کې ټایپ پولیسو ته وویل چې لکه گرفتاري چې کم د تاسو دونه نارانې زمونږ گرفتاري وکړي او داسې قسمه الفاظ یې پکې استعمال کړو. تاسو ته به یاد هم وي چې وړاندې هم داسې کیسونه هغه ورځ په ورځ کوي کله جومات ته داسې ټوپک راوړي یا څه بل داسې حرکت وکړي چې د هغې وجه نه په سوشل میډیا باندې چې کم دی بحث هغه سټارټ وي. که تاسو کتلی وي کم پی ټی آی حکومت چې کله ختم کړی شو د هغه کم مارچونه چې شروع شو په هغې کې د دې کومه مدرسه چې وه په هغې باندې چې کم اټیک شوی په هغې کم طالب علمان چې وچې والی شوي د هغې نه پس چې بیا دې کم بیان راغی نو په هغې کې هم پولیس باندې دې الزام ولګاو چې آیا د پولیسو ورسره لاس و. د هغې نه پس پولیسو چې کم دی هغه خبره رد کړه او داسې کم افواوې چې وي هغه ونې پرهیز وکړو. اوس چې کم کیس شوی دی نو په دې حقله باندې پولیسو هغه تفشیش جاری دی. زیات تر په سوشل میډیا ویل کېږي چې گرفتاري هغه تر مخې ته راغلې ده، خو د ډی پی او لویر دیر مطابق تر اوسه پورې گرفتاري هغه مخې ته نه ده راغلې. وایي چې کله هم گرفتاري راغله نو به مونږ تاسو سره هغه شیر کوو. نو دغه ویډیو او دغه معلوماتو هغه تاسو سره شریک کړو. امید لرم ویډیو به خوښه شوی، که ویډیو خوښه شوی ویډیو لایک کړئ او که زمونږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نور ویډیوګانو دپاره. انشاءالله په بل ویډیو کې ملاوی ګورو. نن دپاره دا کافي وه. د لوی الله په امان.